السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته. لکه څنګه چې نارینه د آدم علیه السلام اولاد دي، ښځه هم دغه رنګه د آدم علیه السلام اولاده ده. لکه څنګه چې نارینه ته د اسلام احکام متوجه دي، دغه رنګه زنانه ته د اسلام احکام متوجه دي. لکه څنګه چې نارینه اهل د جنت ګرځېدلی سي، ښځه هم دغه رنګه اهل د جنت جوړېدلی سي. لکه څنګه چې نارینه مستحق د دوزخ جوړېدلی سي، دغه رنګه ښځه هم مستحقه د دوزخ جوړېدلی سي. دین او د الله احکام دواړو ته متوجه دي. هر یو به خپل مقام پیژني. نارینه به د نارینه توب مقام پیژني، هغه احکام او هغه اعمال به په ځان کې راولي چې الله نارینه په مکلف کړی دي، او ښځه به هغه احکام او هغه دین په ځان کې راولي چې الله دا په دې باندې مکلفه کړې ده چې دغه اعمال به کوي. فاطمة الزهرا رضی الله عنها چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک لور ده او د جنت د ښځو سرداره به وي، یو وخت یې په مخ کې د لوږې اثرات معلومېدل او رنګ یې تک ژېړ وه او پر ملا باندې درد وه. طبعا چې انسان وږی سي، د ملا درد ورسره پیدا کېږي. پله پیچل کېدله. علي رضی الله تعالی عنه رالی، ورباندې وپوهېدی چې زما د ژوند ملګرې د رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم لورکۍ مبارکه بیماره او مریضه ده. فقال لها ما بك یا فاطمه، څه در سوي دي ای فاطمې؟ دې حال نه ورته وایه. علي رضی الله عنه مبارکة الحال راته ووایه کوم مشکل لرې؟ دې مبارک ورته وویل چې دا 3 ورځې کېږي لا نجد شیئا فی البیت، په کور کې هېڅ نسته چې موږ یې وخورو. د لوږې څخه مې پر تشو باندې درد دی، او د لوږې څخه چې ولاړه سم پر سر باندې مې بوج راځي. علي رضی الله عنه مبارک څه ورته وایي؟ ولې زه نه خبرولم؟ دا مبارکه څه ورته وایي چې کوم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک زه تا ته راواده کړلمه، هغه د واده په شپه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل یا فاطمې اذا جاءك علي بشیء، علي رضی الله عنه که کور ته څه شی راوړی د خوراک خورایه، او که په کور کې څه نه وه بیا مه ورته وایه چې نن څه نسته راوړه، ځکه د هغه په جیب کې به څه نه وي. او که ته ورته ووایې چې کور څه نسته راوړه، نو هغه بې له کمه کې صبر به کوي، الله ته به صبر کوي. ګوره ښځې دغه ښځې وي. زموږ ښځې باید د بی فاطمة الزهرا رضی الله عنها سیرت پلی کړي، د هغې پر قدم باندې قدم کښېږدي. په جنت کې به بیا د هغو بیبیګانو سره ملګري وي. زموږ د ښځو دپاره باید د امهات المؤمنین رضی الله تعالی عنهن اجمعین د هغو په سیرت باندې باید قدم کښېښول سي او د هغو پر قدم باندې تګ وکول سي. او دغه رنګه د صحابه کرامو مبارکانو ښځو څومره تکالیف ګالل، څومره د دین تږي ولې او په دین نه مړېدلې، او څومره د دنیا له عزت او د دنیا د شهرت او د دنیا د زینت څخه لرې وله. عطا رضی الله عنه مبارک وایي وخت عبدالله بن عباس راته نو ما ته وویل که غواړئ چې هغه ښځې ته وګورئ چې هغه د جنت ښځه وي، اهل د جنت وي، نو زه به یې در وښیم. وایي ما ورته وویل بلکل یې راوښیه. وایي دا راته ویل تورې ښځې ته وګوره، هغه سپین سرې ته وګوره. وایي ما ورته ویل خو مې ولیدله، دا څنګه اهل د جنت ده؟ وایي عبدالله بن عباس راته نو مبارک راته وویل چې وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته دغه صحابیه مبارکه راغله. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته یې وویل چې ما خو پیرانه نه سي، دعا راته وکړه چې الله جل جلاله ما له دې مشکله څخه خلاص کړي. وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل که چیرې صبر وکړې الله به جنت درکړي، او که دې خوښه وي دعا به درته وکړم له دې تکلیفه به دې الله خلاصه کړي. 2 شیان رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مخ ته ورته کښېښول.
ولکه صبر وکړې پر دغه تکلیف باندې چې پیرانان دې نسي تکلیف تر کوي انسان باندې چې پیرانان غلبه وکړي. دا د پیرانانو مریضان خو اوس دا زموږ کورنۍ خوا ده له وخته وخته دا دمونه و تاویزان کوي، نو راتلل به نو دغه مریضانو څخه چې به بیا پوښتنه وسوله که به زنانه وه که به نارینه وه، دا بدن یې بیا وروسته ډېر سخته درد کوي او دا یو عذاب یو تکلیف دی. الله دې مؤمن له دې عذابه څخه وساتي. نو د دغې مؤمنې صحابیې مبارکې به بدن بیا درد کاوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته که صبر وکړي الله به جنت در لره درکړي او که دې خوښ وي دعا به درته وکړم جوړه به سې. ګوره دوه شیانې ورته کښېښول، که عافیت غواړې دعا به درته وکړم او که جنت غواړې صبر وکړه. دغه ښځه مبارکه و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک ته څه وایي؟ وایي صبر کوم دومره دعا راته وکړه دغه خبیثان چې پیرانان چې پر ما مسلط چې زما څخه لباس زما کمیس ما بې ستره کوي، دومره دعا وکړه چې دومره نسي پر مسلط چې هغه زما کمیس او زما لڅوالی راوړي. رسول الله صلی دعا ورته وکوله، بیا پیرانان نیوله خو کمیس بې نظم کښی. صحابه کرام مبارکانو ښځې هغو د دنیا تر ژوند د آخرت ژوند مختاره کوه. تر دنیا تر خوشحالۍ د آخرت خوشحالۍ ته ډېر هواداره وه. د دنیا تر عیش د آخرت عیش ته ډېر هواداره وه. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي عز الدنیا ذل الاخرة. په دنیا کې سړی ډېر معزز و ډېر عزتمن و هر څه یې پوره وه، ورځ د قیامت به بیا دغومره ډېر محتاج وي. او که په دنیا کې سړی زهیر و دردمن و غمجن و خوږمن و په ورځ د قیامت به بیا ډېر په استراحت باندې وي. ځکه دغه صحابیې مبارکې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته صبر کوم دې د آخرت ګټه لاسته راوړه د دنیا تر ګټې تېره سوله. نو باید هره خور او هره مور دا فکر وکړي چې زموږ دپاره یو بل ژوند سته، هغه ژوند به یا د دوژخ ژوند وي یا به د جنت ژوند وي. باید دا احساس په ځان کې پیدا کړي. هره خور باید دا فکر وکړي چې دا غوږونه ماته الله راکړي دي دا د دې دپاره دي چې زه سرو سپه واورم او که په دې غوږو باندې زه د الله کلام واورم، زه یو دیني خبره زده کړم. هره خور دې دا فکر وکړي چې دا سترګې ماته الله راکړي دي دا په ټي وي او په موبایل او په کمپیوټر باندې مشغوله وګرځوم که د الله جل جلاله کلام راواخلم. که یو خور وایي زما ټول قرآن نه دی زده، قل الله شریف خو بې زده وي، تباره شریف خو بې زده وي، سورة الیاسین خو بې زده وي، الحمدلله خو بې زده وي، هغه الحمدلله دې په قرآن کې تلاوت کوي خو د ورځې دې 1000 واره تلاوت کې څه مشکل نه لري، خو د نیکیو عملنامه به درنه سي. او دغه رنګه د انس رضی الله څخه روایت دی چې ام سلیم و ام سلیم د ابي طلحه رضی الله عنه ښځه وه. ابي طلحه رضی الله عنه مبارک په سفر تللی و، د ده یو زوی و ډېر ورباندې ګران و چې له سفره څخه رالی. په دې وختو کې هغه زوی مړ سوی و. نو دی چې له سفر رالی ښځې ښه کالي واغوستل، ښه یې ځان تیار کړي. ده ورته ویل بچی مې چېرې دی؟ دې ورته ویل هغه چې هغه رنګه دی. دې دا فکر وکړي چې خاوند مې له سفر راغلی دی، د سفره څخه طبعا چې څوک ورته ځي خوشحاله وي، نو دې ولې خاوند غمجن کم. نو هغه ښه شپه تېره کړه. سهار دې دا جریان ورته ووایه چې ما په دې وجه نه خبرولې چې نه باید دا ته زهیر سي او دا د سفر شپه ستا په غم تېره نه سي، ځکه ته په خوشحالۍ را روان وي. ابي طلحه رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته رالی، د دې خپلې ښځې بیان یې ورته وکړي او خپل هم غمجن و. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دعا ورته وکول. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته نن ماښام تاسو مناسبت وکړئ، جمعه مو وکوله؟ ابي طلحه رضی الله عنه مبارک ورته نعم.
رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څه ورته وایي؟ اللهم بارک لهما، الله دې په تاسو دواړو کې برکت واچوي. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ته د دې صحابي مبارکې دا جرأت او دا د میړه خوشحاله کول ډېر خوند ورکړ چې دا څومره صابره ښځه وه. طبعا د اولاد تر پلار په مور ډېر ګران وي، نو مور د اولاد پر غم صبر وکړي. میړه ته ځان داسې جوړ کړي چې هېڅ مشکل هم نه دی پېښ، په زړه غمجنه وه، په زړه خوږمنه وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته د دې صحابیې دا صبر جمیل او دا د میړه خوشحاله کول ډېر خوند ورکړ. دعا یې ورته وکوله، ویل الله دې په تاسو دواړو کې برکت واچوي. وایي د ابي طلحه رضی الله عنه مبارک زوی پیدا سو، په دغه کال کې د دغې شپې څخه الله زوی ورکړي. هغه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته راوړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خرما وژوله، په خوله کې ور واچوله او د هغه نوم یې عبدالله کښېښوی. سبحان الله. کومو ښځو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په زمانه کې د میړو اطاعت کړی وي او مړونه یې خوشحاله کړي وي، الله جل جلاله پر هغو څومره رحم کړی دی چې د الله د رسول تر خوله دعا یې ورته راوځي. نو هره خور که غواړي چې جنت ته ځان ورسوي او ایمان ورسره یوسي، هغه دې د خپلو خاوندانو اطاعت وکړي. خپل مړونه دې نه ناراضه کوي په روا کې، نه په ناروا کې. اوس خو له بده مرغه زموږ د زمانې مړونه ځوانان خاوندان ښځې په ناروا امر کوي، په ناروا کې استعمالوي. په ناروا کې د هېچا اطاعت مه کوئ، په ناروا کې د هېچا پکول مه کوئ. که حتی مشکل درته پېښېږي، پېښ دی چې د الله د دین په خاطر باندې د مشکل درته پېښېږي، هېڅ باید سړی وار ورته خطا نه کړي، باید مقاومت وکړي. کومه خور که نارینه پر بدو امر کوي، باید دا مقاومت وکړي. دا میړه ته ووایه چې دا خو د الله دین دی، تر ما هم زورور دی، تر تا هم زورور دی، خو درځه هغه د کلي ملا ته سره ورسو، پر هغه باندې به فیصله وکړو. ته ولې ما په ناروا او په ناحق سره امر کوې؟ له بده مرغه زموږ جامعه داسې جوړه ده، اصل کې خو اصول د دین هم دا دی چې نارینه باید د ښځې سره په دین کې کومک ګیره وي، کومک ورکوونکي، او ښځه نارینه ته په دین کې کومک ورکوي. خو له بده مرغه زموږ خویندې چې واده سي، د ښه کورو څخه راووځي، پلار او نیکه یې نیک وي، خو داسې کور ته ورسي چې خاوند یې خراب وي، دا هم خرابه کړي. او ښه وروڼه وي، ښه د خاندان خلک وي، خو بعضې خویندې ورته راواده سي، هغه خاوند خراب سي. نن خو موږ یو له بله په ناروا کې کومک سره ورکوو، خواهشات پوره کوو. راځئ الله ته ځانونه تسلیم کړو، راځئ الله ته ځانونه تسلیم کړو. خاوند هم د الله د دین اطاعت وکړي، هغه خور میرمن هم د الله د دین اطاعت وکړي. الله به مو قبرونه ښایسته وګرځوي. که ښځه بېدینه وي، باید خاوند ترغیب ورکړي چې دا خو د الله دین دی، یو وخت پوښتنه درڅه کېږي. او که نارینه بېدینه وي، باید خور هغه میرمن ورته ووایي چې دا خو د الله دین دی، یو وخت پوښتنه درڅه کېږي. راځئ خپل ژوند د آخرت په نیکو اعمالو سره ښایسته وګرځوو. اسعد الامرأة في العالم صفحه 138. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.